چھ وطن پسے ہر سوچ دے مسافرور میں راہ تے پکڑو پمزا مزا کابل نہ کڈ دا تے خبر انداز من پسے بچا مزا مزا کابل د نن څخه شاوخوا څلوېښت کاله پخوا، کله چې پخوانی شوروي اتحاد پر افغانستان یرغل راوړ، ډېری شمېر افغانان پاکستان ته کډه شول او هلته یې په یو شمېر پنغالو کې واړول. کله چې د افغان کډوالو شمېر په لوړېدو شو، د پنغالو شمېر به هم غځېده. له پېښوره راپیل، کچګړی، شمشتو، زلوزوی، لوی پنغالي شمېرلی شو. دا لړۍ د کوزي پښتونخوا تر پایه وغځېده او هریپور منسیری ته پسې اوږده شوه. هریپور کې شل کم پایه پنغالي منځته راغلل. د افغانستان د هر قوم جومات ځای ځایګای ورکې معلوم شو. په لومړیو کې د جهادي تنظیمونو لخوا ښوونځي پرانستل شول، بیا تر څه وخته یې دوام وکړ خو لنډمهال و. وروسته کمیشنری یا نیمه دولتي ښوونځي راغلل چې د افغانستان د نصاب تر څنګ د پاکستان د نصاب دوه مضامین هم تدریس کېدل. په دې وروستیو کلونو کې دا هم خصوصي شول او پر فیسونو چلېده چې یوازې به شتمنو خپل د بچیو بار ته اوږه ورکوله. پر دا منځ د کمپونو کې د شپاړسم او د پنځلسم کم بازارونه له تودو بازارونو څخه یادولی شو چې ډیری افغان کډوال به پرې په ورځني ژوند بسیا وو. د سپورت په برخه کې کراته او کرکټ هم یادولی شو چې کراته یې د پیاوړي استاد هوس خان په نوښت له ډېر پخوا راپیل شوي لړۍ ده چې د کډوالو په تلو هم لا نه ده پای ته رسېدلی او خپل ځانګړي مینوال لري. د طالبانو د حکومت له پرځېدو سره پاکستان له افغان کډوالو سره نوکه ورۍ شول. لوی ښارونو ته یې نه پرېښودل او کله د ژوند ساحه دومره تنګه شوه او لا تنګیږي چې آن په کمپونو کې دننه به په دوکانونو کې ناست خلک د دوی په تاڼو یا ماموریتونو کې موندل کېدل. څو یې چې په نړیوالو د مهاجر کارتونو مسله ومنله، اوس یې کال تر کال غځوي او زورونه یې لا هم ادامه لري. دا هغه کڼوالی دی چې تر ډېره مثلا د افغانانو هغه ښکلې خاطرې او ښکلې هغه ورسره نغښت. لا هم ځینې افغانان په دې ځای کې اوس هم خپل هېواد په زړه نښه کوي او خپل هغه دا چې ولې نښه کوي له دوی پښتو بل دا مشکل ده چې هلته ډېر زیات دا د اقتصاد بحران وګوره، تکلیف وګوره، خلکو ته مشکل وي، کار نشته. په خپله افغانستان حکومت هم دې ته نه ده رسېدلی چې خلکو ته کار پیدا کړي. مشکلات هم دا دي چې خلک بیرته را روان دي او دلته خپلو جوی ته بیا د پنځه روپیو دپاره یا د خپل نفقې د عیل دپاره بیرته دلته را روان دي. یاره بعضې هلته لانجې لري. څه لانجې مثلا؟ خو دغه لانجې دي چې له خپل ځان ته خپله جوړې کړې دي. مثلا تا د ما ورور روزلی، ما یې تا ورور روزلی، یا هم په ځمکه سره لانجې دي. خپلو ځمکو باندې سره لانجې دا درته به ټوک وایي. نور که مشران نشته چې لاړ شه، دا ژبې ستا خپلې، دا خپل ورور به لانجې سوا. تا دا څنګه تا د څو کال څلوېښت کاله ما خوړې ته اوس راغله او بچیان ماتخبل